صورت دا اولی حصے دویم نمبر باب شروع کیگی. دا باب دے تر آیت نمبر 3 پوری. پدی کے اولاً زواجر دی اہل نفاق لرا او دا سوق دی اہل نفاق وهم الذین یخالفون عن النظام الذي ذکر سابقا. دا منافق آغا خلق دی چی دا مخکنی نظام ذکر چی وشا دوی دا دغی نظام مخالفت کی وَيَرْتَكِبُونَ الْمَظَالِمَ مَعَ أَوْصَافِ الْقَبِيحَةِ.